on this one. خو اوس دا ما سره 25,52,000 روپیه اوس دتی ماته دغه دا به موږ کم ځای کو سره غیر کوچ موږ لکه اوس دا زوم نه مانه شوی لکه دا اوس دا جمع شوی دی زوام چې موږ داسې بسنګ کو لکه اوس دا سره خوشی وی دی خو چې دلته سره سره ماته پراپرټوم شو کی چې تا دور دور پراپرټوم راغې چې زما دا پیسې ماینس کی راځي دا اوس زما ټوټل ای ای ڈی کړي خو دی بل چې موږ سره دا هو ایوریج راځي کنه زم چې دې سره بل رومینګ جوړ کو چې هغه ماده په یو یو آرډر کې ماده دور دور پراپرټ کوي چې دا به دې آرډر کې دور دور پراپرټ ها چا باندې کړي ور سره جوړ کو اوس خو کولی شابه دلته تا ولګ ولګ شي ای وی جی ای لایک ایوریج ریټ نه دا خو ایوریج خو نه دي کنه دا خو زموږ لکه ایگزیکټلی چې پکه ونه پیسې ورکې دا خو ایگزیکټ دا غي نه بس دا ایوریج دي دا هم موږ دا غیر ټول ایوریج بس لري نو اوس ته ماته دا وای چې زه دیوم چې ماته په پراپرټوم ماده پته ولګي او داغه پته راته مو لګي دا خاطر چې لکه اکچوال سره زه اوس کمپیر کوم کنه نو کو ان اپن سم ران یو نوټ ان ډیسکوري گارډن ټو ټیک کی از ها تو چې اکچوال ریټ سره کوم او زم چې ماته د یو یو آرډر ماته پته لګي چې دوره نقصان دي دوره پراپرټ دي دا بس نه دا ډېر دلته کاپی پیسټ کوي نه کم دا ریټو Control C and Control V شو صحیح شو ہاں اوس دې ته ورک چي غو یو پل بوسر مده غو کنه ایک سکه یو پراپرٹی یو لاسٹ کنه دې په یم پاجې باندې په ته د ریټ څه غو ریټ دلته سو ریټ دلته دا ریټ ته دا کم یو ریټ ته ایکچوال ریټ ته دا کم یو ریټ ته دا خو ایکچوال دی اواز سو نه څه مطلب ایکچوال دی ایکچوال دا رچ لکه دا 52150 پدی کې ورکړی نه دا 65.35 کې راغلی دا ریټ څنګه راغلی دا اوس په دې راغلی دی ته کم ریټ سره کمپیر کړئ زه هم چې زه کم ریټ سره کمپیر کوم ها کم ریټ زه 65.25 نما جوړ 65.25 کم ریټ دی لگا زما چې کوم پیس کوم کی ما پیسې جوړې کړې لکه اوس دا غره 65 دي کی ماته لاس دي کی لاس دي کی لاس دي اوس دا 65.13 دي کی ماته پروفټ دي دا 64.84 دي کی ماته پروفټ دي پدې حساب سره ته به ګوتنه وایې چې ما ته وایې 65 اا سره ته غلګه هغه ما ایکچوال ریټ لګز ما غي کې به ما ته لاسټ او پروفټ راځي لګز دا ایکچوال ریټ 65 ایکچوال دی ته پدې خرڅ کړی دی ما پدې خرڅ کړی دی مثلا ته ولیکای ایکچوال ریټ دلته ایکچوال ریټ لیکم مطلب ریټ سره نه پیلا ریټ نه پیلا ولیکای نه ایکچوال ریټ ایکچوال ریټ اوکے ड्रेप शर दी जा पूरे हाँ दा राज दा से दिवो ले सिंगल टेबल ओके कदा दा शर राज भी आधा पकड़ा चलो अब एक गम दा चल के दरना रहा हूँ दा तो चिपक दर ना कमी फरमूली लगा दी कंट्रोल जी क्या ता दा डबल चार्ज उठ करे दे दा माँ पक्का चल उठ करे पक्का ना ना दा बागबल दा के ना चुकन ची फरमूली सर रानी शिता ची व्यक्ति शान चल उस बता चलो को सबर का कंट्रोल जी कंट्रोल कर जी का अर्थ का कंट्रोल जी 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 ओका ओका जी ओका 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 जी जी ओका बस उस राश आगे शीट वन था शीट वन था हाँ हाँ कंट्रोल सी ओका सही दिवस आगा टोल सिलेक्ट हुई कंट्रोल सी ओके शिफ्ट फोर्थ ना शीट फोर्थ राश अलता ए तलाश अदलता ना उस आर्ट आर्ट और आर्ट پہلے آلٹ بس اوکا سر کلک کیا آگا رہا ہو ٹھیک شو اس آلٹ پرک دا ای پرک دا ما آو یو شے بس پرک دا بے ایس ایس وی وی انٹر کا دا سپیشل دے بس دا سے شیری دا سپیشل دا اس سمپل گرہ آلو اس دا ٹول سلیکٹ کا بی نتر جی پورے بلکہ اے نتر جی پورے سلیکٹ کا ملتا نا آلتا نا برانا کم دا دا سے خواہ خواہ برانا برانا بس
اوس پدې ډبل کلیک وکړه کالته یو چې کم لاغمي کنه کم سلمي خو کالته چې کم ځای کیږي ډبل کلیک کم ځو نه سایت ته لګراشه مزه اوس ډبل کلیک وکړه خاص اوس هم دا سره کړی دي اوس هغه کې هغه راشه کم یو چې دا خانه چې کم دي هغه راشه یو نه سایت ډبل سایت ته خانه برا برا دا یو نه برا خانه چې یو کم دی ابا خخه دا یادې سړی نه برا دا مخ راشه ډبل سایت ته راشه دا کلیک کړه دا نه کنه دې سره کلیک کم بارډر ورو دیکھ دا اول بارډرز ورک کنه اول بارډر صحیح شو صحیح شو ها اوس زبر چې کم دا سلیکټ کړه صرف پہلا لائن چې کم دې نمبر 1 1 کنه ها ټول دا سي او سره دې د دغار کو اوس پدې کې منز والا غو کا منز والا نه منز والا دا لائنز چې کم دې منز والا دې ها ها دا ها اوس صحیح شو اوس کنټرول بی کا کنټرول بی اور تا ای ای غټ ای تلکټیک ورکا برا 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 11 چکم زے کلک لیا دے سر آو کلک وکا بس دے سر سے چلو شو الگ سائز گاٹ شو کنا آو ٹھیک شو صحیح شو ہاں اوسو اوسا ہو کا کلر دے ورکڑو بس کلر دے ورکڑو دا آرڈر پہ گیم گنے ورکڑے ہوتا ہے نا کلر کھنے دے ورکڑے کلر ٹول سلیکٹ کھو بیا کلر ورکڑے کنا صحیح شو کلر دی داغلہ چو ورکونو زاڑو نا نا دا سی دا خلق دا صحیح شو ها ها اوس دا ریڈ کاپی کا پیسٹ کر دلتا کنٹرول سی اینڈ کنٹرول وی دلتا ایک چل ریڈ ہوئی دوسری ہاں دلتا اوس دا ریڈ نہ پہلا لگا ایک چولو لکھتا ریڈ والے ختم ہے ہاں زبردست اے سی چیز شو ہے کب لگے گا نا ہا ہا اور یہ انٹر ہوگا کنا انٹر सही शो हाँ उस डायरेक्ट पर क्लिक का रेड वन में क्लिक का हाँ बरा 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 हाँ हाँ द पॉइंट द कॉमा वन क्लिक का बदलता द कॉमा द ना कॉमा हाँ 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 ये तो कॉमा वही बस हाँ सही शो उस तरफ तभी आओ लिखा एक्चुअल रेट 65.25 एंटर उस द 65.25 ने लाने اوسه ڈریک کا ڈبل کلک چپ کے خپل موشیخه ڈبل کلک سنگ سوانه سره کیږي اته ڈبل کلک وکا خپ دې ونډا سپ موس سایت دا دې ده دې ده ڈبل سایت خا خا دا ڈبل کلک ڈبل کلک کا خا دا سما ته خای کنه خا ها اوسو اوسراغو ها اوسو हां मैंने द टूल सेलेक्ट कर दी वाली कॉमा लिख लगा ई ने तरजीह सेलेक्ट का ई ने तरजीह पूरी ई चीज तो जी ई नो बस ई तो लाश करना भैया हां ई हां लाश है सर दस लाश हां हम्म दीदा पूरे करना हां अच्छी जबल दे एक्चुअल रेट हूं आम सर का कम आउट का काम दश ओके हां वो सो उस तो है करना زم چې دا زما اکچوال ریټ ته او چې دا ماته کوم کې لګې درې ماته پروفیټ رولاس اه ٹھیک شو بدل ډبل څور کوم اوس بدل ته مونږه دلته به تک اماونټ پسه کې چول غواړې اے ڈی کې چول غواړې کې پاک پی کې کې چول غواړې نه اے ڈی کې زم چې ماته اے ڈی کې پروفیټ او لاس ترځي آ کنه هول څه دا وایم چې اوس دا اے ڈی کې چې پروفیټ او لاس راځي فار ایگزامپل دا پی سی تا پدی کې ور کړی دی کنه ها وا اوتوی چی اوس پا پدی کی دا پیسی تو سو ملو بھی ای شاب دس اوس ولی کچ ایکچوال اے ڈی اماؤنٹ یا اے ولی کا اے ڈی ایکچوال اماؤنٹ اے ڈی ایکچوال اماؤنٹ انٹر چشوا صحیح شو اوس پدی گو کا اوس پس کا ہے ہاں ٹھیک شو اوس ایکول کا like is equal to okay ala 52000 chakam de aha select kama yeah sahi show okay divided by this 65.25 da kana na na 65.25 ha ha 65 okay enter ka enter us par ek bar click ho ka i bande click ho ka i bande ha kama ho ka aao kama okay tuch va उस द ड्रैग कंट्रोल बंद है ड्रैग का डबल क्लिक पे ओके बस लाड़ा बस सही शो ओके दम सरा
صحیح شو اوس دم سره ایکچول دا وردا سره اوس دم دا سره اوس درته مونږه درته مونږه پروفیټ لاس پته لګي اوس بل لاين او کا دم سره 808809 ها اور دلته وصول کما امره دا ریټ تدل تم نکلی شي کنه دا ریټ ال تلاړه بوزه کنه او دا ودی کوه کا مرضی دی دلکا ها خیر دا اوس ها دا اوسولې کچې پرچا اسی لکه اوس فار ایگزامپل چې مونږه دا دا دې ځای ته راولین دا بسنګ کو دا روچ مونږه دې روته نه دا کم نه دا ریټ چې کم نه کنه دا ریټ کلی سه جی سلیکټ کا جی ما سلیکټ کو او دې باندې کنټرول ایکس هم کولې شي یا ته دا لیفت والا غ کلیک پکا دا لیفت والا پک کلیک کوم لیفت والا کلیک کوم आई मीन द राइट वाला राइट वाला हां आप देखिए कट कट होगा कट हो हां और जलता द एफ सेलेक्ट का एफ में सेलेक्ट को उस दिया लेफ्ट हो का लेफ्ट हो का राइट सॉरी राइट हो का हां इंसर्ट कट सेल्स ला मेरा शा द हां क्लिक का हाउस चेंज अल्ट द अमाउंट एडी के दा दास्ता एक्चुअल अमाउंट का एडी के का द रेट पे लगावे हां सही हां उस मुंगा सको چه هر یو غمونګه پروفیٹ لافت اوس دی کو دی کچ پی او خیر دا خپل دغه تړو زبی اوس کنفیوز بیا دلته بدا سی لیک مونې کنفیوز پی کاټو ز خیر دا غي سره تم کنه کاټو دلته راشه ما ايش ترا شش تا ايش ترا لا دینا پیلا به درته کوي او انزرت کټس سیلز سی شو اوګه دانو شو خدا خوش اوس دلته سولی کما اوس ته تولی کچ پروفیٹ سلاش لاس نی پروفیٹ سلاش دوړ بخی دلته پیو راو کنه فار ایگزامپل زدا تو سوین کنه ها slash lost lost wale loss aha done loss acha us dara to hua che tat da padi rate milo shwe de ha kada padi rate o tat padi rate milo shwe de kata kharch kade padi rate te ma ma kharch kade padi rate te ma ma da milo shwe padi ma sar actual ki dao udi ki ma da loss lagle ma 535 ki war kade no zada soch kon kana چیز تا سر پیسی داغ ہوئے پیسی ما سر داغ ہوئے داوی تا پاکستان تا داغ ہوئے گلے کنا پاکستان تا ما داغ ہوئے گلے شا بس چکشوا نو تا سر داغ ہوئے نا دا دیدہ که داغ ہوئے سنگر آگے اور دا خود دیدہ سیوا شو دیکھ جدا 798 دی صحیح شو دا منتا رسی لگی دلے 535 کی دا ایک چل دے دے 525 سندے کی منتا لاؤسٹ ہے دل تا 799 میں شوی دا ولی دا ته لاس دی ایکچول ریټ ایکچول زمونږ دا دی او ریټ لګیدل دا دی دا اماونټ دا غري کنه ته پدې کې دا زما خپل دا غشوي دا فارمولا ته غل شو ورچې دا خیر یاسې تقسیم مونږ دا خشنت یو منټ یو منټ یو منټ خراب نه یا یو منټ 52150 تقسیم 798 65 راځي صحیح 35 ته صحیح شو اوکے تا تا پا بیکوز مین ته لاس نه دی تا تا پا دا 798 باندې ملو شو دی تا پی سی هاو دا لاس دی کنه ها نو دی کی دا ول دا زبا صحیح شو کنه تا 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 ای ڈی زیات لګل دی ها وا صحیح شو اوکی تا سره دو نو تا دومره اول لګل نو دا انت نه پی سی زیات لاړ ها وا لاړ بالکل زیات اوس دا سوچ کوم ای ڈی تا دې ته پاسم نکلی شي ای ڈی سنت اماونت اس دا سلیکټ کما کنه ال تر 798 کم یو خاص 798 دا ها ماینس ماینس پتی باندې او ماینس اوکے سنت اماونت چې کم دا 799 دا اوکا سنت اماونت داش انټر انټر د نمبر نقصان شو اوس چې دا زو دا ډبل کلک په کولا دا ډرګ نو اوس ډرګ کم کنه ډبل کلک وکبو ټیک شو چې دا نقصان شو چې دا فائدہ شو دا اس کا ٹول انٹر کی جاتا ہے ٹوٹل راش تھا تو سول دا اس چ مائنس دی سر رازم دا مت نقصان دی لگا یس او ہو رہا کنا دیکھی جاتا 20 پروفٹ شو دی زکا ستا ایکچول چ کم ہوتا سر پی سی زیادہ وی پتہ لگا دا چ کم خین دا اس ما سر ٹوٹل لگا 27 درہم پروفٹ نو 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 ن
دا هو ټوټل اماونت ده کنه دا څه دی ټوټل اماونت دا دا غو ډیلیټ کړه ډیلیټ کوم دا ډیلیټ کوم دا هم ډیلیټ کوم دا ډیلیټ کوم دا هم ډیلیټ شو دا څه کې لګی آی بیک سپیس ولې وای سړی ډیلیټ کی ها او دغه وړه ډیلیټ ولې نه وای صاحب دې اوس کوم تاسو څنګه ډیلیټ کوم دا ډیلیټ کوم سره اټو سم ولا غو کپې دې دا ټوټل کا دلته دا چې دا کوم دا دا ټوټل ها دې بیا ویلاند راشه ها ما مسئلہ خراب ہے دلتا اس الٹا اٹو سم کا اس ہا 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 لاری پٹو سم کلک کو کہ دیکھ مش اکبر لاٹ شو دس پد اے دغ لاٹ شو لاٹ لاٹ شو دی بیا پے لاڑ ز دت پد ماؤس دا رنگ باندے لاٹ شو زور کے بیا راش ہا کنا سنگا او کہ بیا اٹو سم اٹو سم اوکے اس پد ماؤس ہو باندے اکبر لاٹ لاٹ مطلب گور مونگ چھ ٹول سلیکشن ہا انٹر دا ٹول بی کا درہم بس دا ریٹ چکم دی کنا نام دا سی پلے کی دا گچ دا مون گال تا ایوریج اگشتو ہا دا دیا سی تو زان پاس ایوریج اگشتنے سے او انٹر فین سٹ سو لگی مندے پریوتی صحیح اوکے بس دا صحیح شو ہا وا بس پتی وانی بس دا دیکھ کی مون گا فارمولا لگا ولی دا کنا ٹھیک شو یو بلا فارمولا وا مون گا سبب لا ولا ہا وا بس دا تاڈ